کوم انسان چې سحر مستنشی پاسی دے یا ډیر ملګری دسی وی چې سحر مست پاسی لیکن ډیر په مشقت او تکلیف سره پاسی، نو هغه ملګر ته به دی ویډیو کې یو مختصر غوندې عمل ورخایم. انتهایی آسان عمل دی، نارینه او زنانه دواړه کولی شي. او ډیر ملګری دسی وی چې هغه سحر مست پاسی لیکن پاسی دے نشي، د خوب غلبه به پاسی دے نشي. ځینې ملګری به غنه یو رکعت تلویزیون نه جمع لاړه شي، زنه به مست قضا شي. نو په دې ویډیو کې سره انتهایی آسان عمل درخایم. دغه عمل نه پس به الله رب العزت تاسو د دغه آیات کریمی په برکت سره به تاسو مستفاسی دی شئ، په خپل ټیم به پاسی دی شئ. نو انتهایی آسان عمل دی. نو کوم انسان چې د سحر مست نه شي پاسی دی یا پاسی دی شي چې ډیر په مشقت او تکلیف سره پاسی، نو د خوب نه مخکې دا آیات کریمه فسیکفیکهم الله وهو السمیع العلیم، فسیکفیکهم الله وهو السميع العليم. دا آیات مبارکہ دا خوب نمخ کی اوز لوئے ان شاء اللہ تعالی بغیر سے تکلیف و بغیر سے مشقت او اللہ رب العزت سحر مست پخپل ٹیم پاسی. خو پشر د دی چې دا عمل نه پس پتا سو اس دنیاوی خبر نه کوي، اسلامی خبر دا یا دا قران مجید تلاوت ته ذکر اسکار دی یا نور تاسو چې کوم اعمال دی دعاګانی دی آ کول شي، لیکن دنیاوی سے خبر پکې نه کوي او ڈائریکٹ بوځ کی گئی. ان شاء اللہ تعالیٰ ددی عمل نفس بستاسو اس الارم تھا، اس دا موبائل تھا، دا موبائل ٹلئی تھا ضرورت نہ راضی پشر ددی چیز بدی آیات کریم بدن بستاسو پورا پورا یقین ہوئی. ان شاء اللہ تعالیٰ جدا عمل تاسو یو پیرو کی بگارنٹی تھا سر دل لبیم کہ اللہ رب العزت مسحر مستا ضرور پاسائی. نرین دی گزانا نا دا عمل زان تا شروع کی، اللہ رب العزت پمو دا سحر مستا وقت پمال باندی او انتہائی آسان طریقی سر با بغیر مشکت بغیر تکلیف مو اللہ رب العزت سحر مستا پاسی. تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا.